په کراچۍ کې د بیلابیلو تنظیمونو لخوا د کاروان سرای کابل ان کراچی په نوم را جوړ دی دستور کې که یو اړخته د پښتو د موسیقۍ رنګونه ښکاري، نو بل اړخته پکې د افغانستان او پاکستان په کلتوري هلو ځلو د دواړو خواوو په مشترکه ستونزو ورسره په سیمه کې روانو حالاتو په اړه بحثونه وشو. دې دو ورځنۍ دستوري ته راغلی دوست محمد خان وایي چې دا رنګ غونډې به د پاکستان او افغانستان اولس یو بل ته نږدې کړي او باید د سیاسي کچ نه ورته اولس یو بل سره اړیکې نورې هم ښې کړي. ولس یو بل سره نزدېکت ولرو په نسبت دا چې موږ په داسې سیزونو چې د یو بل نه د نفرت ذریعې جوړیږي هغه سیزونه ته موږ لکه اهمیت ورنکړی شو، او موږ هغه سیزونه چې موږ کې کامن دي یا مثبت دي یا زموږ د راتلونکي نسلونو لپاره پیدمن ثابتې شي، موږ هغه سیزونو باندې اکتفا یو بل سره ملګرتیا یو بل سره په هغې باندې یو اشتراک کی غونډه کې یو سیستم جوړ شي نو زه غنم چې ډیره فائدہ نه کړه. د دستوري په پای کې د پښتو فولکلوري موسیقي پیژندل نوم زرسانګ په خپل ځانګړي غږ کې د پښتو سندري ویلي. زرسنګ وایي که مخکې هر څنګه ژوندو خو اوس یې ژوند ښه شوی او چې چرته هم ځینو پښتنو ډېره مینه ورکړي. پښتانه که په لندن ده که جرمني ده که فرانس ده که بلجیم ده چېرته پښتون که افغانستان ده ما غږ واري پښتانه پښتنو سره د خدای ښه وکړي زه مینه ورسره کوم د پښتانه ما سره مینه کوي. پښتنو ته خو موږ پروګرام کوو او پښتانه د خدای آباد لري موږ خوشحالي خبرې دي. د پېښور نه راغلي د سرندې غږون کې اجاز سرحدي له حکومت خوشاله دی او وایي چې تر ډېره حده د پښتونخوا حکومت د فنکارانو او هنرمندانو سره مرستې کوي. په دې سره صبر شکر دی زمونږ هم که په پېښور کې وو پېښور کې زمونږ ښه ټایم ښه روزګار چلیږي که داسې کراچۍ ته راځو زمونږ ښه حکومت موږ سره ډېر دغه کوي تاوان کوي نو دا نه وو چې موږ سره حکومت تاوان نه کوي موږ سره حکومت ښه غاړه پسته باندې موږ سره تاوان کوي. د ستار استاد زین الله مرزي ویل چې د امنیت بد وځي هنرمندان هم اغیزمن کړي وو خو اوس د دوی ژوند د کلمو څخه خلاص شوی دی. مخکې داسې یو دور و چې یاره زمونږ په دې موسیقي باندې ډېر غټ اثر پرېوتی و خاص کر زمونږ په فنکارانو باندې ډېر غټ اثر پرېوتی و زمونږ فنکاران ډېر زیات زمونږ د فنکاران او اداکاران گلوکاران ډېر مجبور و غریبانان تر دې پورې چې د چا د رزق درک هم نه لګېدی ولې چې د دهشتګردۍ سره زمونږ په فن باندې ډېر غټ اثر پرېوتی و. هغه کوم مشکلات چې مخکې وو د دهشتګردۍ په وجه هغه رو رو انشاءالله ختم شو او ختمیږي به انشاءالله. په دې غونډه کې د زرسانګې سره سره خماریان په نوم د ځوانانو د موسیقۍ بینډ یا ګروپ هم د پښتو سندرې د موسیقۍ د آلاتو د لارې ویلي.